د دې تعزیتي غونډې صدر ډیر ګران ډیر قدرمن وخت روان عمر خیل صاحب ته چې هغوی راشي او زموږ سره او تاسو سره خپل خیالات شریکي. وخت روان عمر خیل صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیرو قدرمنو مشرانو، شاعرانو، ادیبانو، زما ملګرو، د دې خاورې پښتنو ښاغلیو، زه ټولو وړاندې ستاسو مننه کوم، منندوی یم چې په دومره معتبره او درنه غونډه کې د جان بادشاه سر صاحب په تعزیتي غونډه کې ماته د ناستې مقرره کړه. ډېرې لوی خبرې وشوې، درنې خبرې وشوې، خوږې خبرې وشوې، د کار خبرې وشوې، په نظم کې وشوې، په نثر کې وشوې، خو دا نه چې ګنې د اثر صاحب ژوند او یا دغه کار او زیار احاطه کړی شو. دا ډېرې لږې خبرې وې، ځکه چې د ملګرو نه مې واورېده چې اثر صاحب 30 کاله کم از کم لکه 30 کاله پوره د دوی مشري کړې ده د دې ټولنې. نو 30 کاله په خپلې ډېرې معتبرې هندسې دي. خان ماما 30 کاله ډېرې درنې او معتبرې او مبارکې هندسې دي. 30 کاله د مشري کړې ده. بیا ما اورېدې چې دوی په 80 کاله کې د دوی رحلت وشو. نو چې د ده ذهن پوخ شوی وي یا موږ چې ګورو د خپلو تجربو نه تېر شوي یو، نو په دې باقي ژوندانه کې به ده 40 کاله به ده د ادب سره د شعر و ادب سره تېر کړي. نو دا ټول چې راجمع کړي نو دا 30-35 کاله جوړېږي. نو دا بیا ډېرې معتبرې هندسې دي او ډېر لوی عمر دی. همدغه برکت دی چې په دې کلي کې، په دې علاقه کې به ډېر معتبر خلک، لوی خلک، خانداني خلک به مړه شوي، وفات شوي وي، خو داسې غونډې به نه شوي چې د هغوی په ژوندانه باندې خلک خبر اتر وکړي، د هغوی په کار باندې، د هغوی په کړه وړه باندې، د هغه ټول په کردار باندې، او هغوی ته یو خراج تحسین وړاندې کړي. نو دا هم ډېره لویه خبره ده چې د ژوند د داسې خلکو سره تېر کړی و یا په داسې ډله کې تېر کړی و چې هغې دې په ژوند څه چې د ژوند د پسې مستایو. موږ عموماً دا خبره کوو چې پښتانه په مرګ ورته سړی ډېر درنېږي، خو دا هم ډېره لویه د سعادت خبره ده چې د مرګه پس دی څوک په ښو ټکو باندې یاد کړي، او چې بیا داسې د صاحب الرای خلک، د قلم خاوندان، د فکر خاوندان، د کتاب سره چې چا پوره ژوند تړلی، عمر ورکړی دی، هغه خلک د یو رحلت شوي شخصیت، د یو خدای بخلي په حواله باندې ډېرې ښې خبرې وکړي، نو دا د هغه د ایماندارۍ او د بخښنې او د هغې دپاره ډېره کافي ده او ډېر لوی ثبوت دی. او موږ د مشرانو نه اورېدلي هم دي او عالمان فاضلان وایي هم او لوستي هم دي چې یو ټولګی، یو څو کسان، یوه ډله د چا باره کې دا ووایي چې دا ډېر ښه سړی و، دا ډېر ایماندار سړی و، نو الله تعالی یې مغفرت کوي، هغه واقعي ښه سړي او ایماندار سړي. نو چې داسې د قلم خاوندان او دا راغونډ شي او د فکر خاوندان، د سوچ خاوندان او د یو شخصیت باره کې دا خبرو کې دا ډېر لوی سړی و، دا ډېر عظیم سړی و، دا ډېر ښه سړی. نو داسې مرګ خو د هر مسلمان آرزو ده چې زه دې پس د مرګه یاد شم. زه اکثر ملګرو ته وایم، الهام صاحب د دوی لس زه وایم د مستقبل دومره سوچ مه کوئ، د خپل ماضي سوچ کوئ. مستقبل چې دی دا غیر یقیني دی، سبا شته او که نه زما، خو پرون زما شته. دا د
اثر سے پرون دی چې موږ یې نن پې خبره کوو. نو چې د ماضي سوچ دی وکړو نو مستقبل به دې هم روښاني او حال به دې هم روښاني. خو چې سوچ دی د ماضي وکړو چې سبا به ما خلک په څه یادي، په ښه به مې یادي او که په بد مې یادي. د سوره یوسف یو آیاتونه دي او سوچې فطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخره. یو دعا ده الله تعالی دی چې د ځمکې او اسمانونو جوړونکی یې، هم ته زما ولی یې، هم ته زما پالونکی یې، هم په دنیا کې هم په آخر کې. خو بیا څه وایي چې څه توفني مسلما والحقني بالصالحین، مسلمان مې مړ کې او ژوند راله د صالحین او د نیکانو د دې خلکو سره راکړي. نو دا هغه نیکان خلک یا هغه ملګرتیاوې د سړي چې په ژوند کې تېر چې بیا د دې د مرګه پس په ښو لفظونو باندې یاد. او الحمدلله زمونږ جان بادشاه سر صاحب چې دا تصویر نه هم هغه خپل حسن او غمینه راساسي کوم چې زموږ په محفلونو کې موږ سره کېناستو، ټوکې ټکالې به هم کولې، شعرونه به هم اورېدل، موږ به ورسره هم ټوکې ټکالې کولې. ډېر عجیبه انسان و، الله دې مغفرت نصیب کړي. او د مرګ داسې ده چې خوشحال به فرمایي چې مړه هغه چې نه یې نوم نه یې نشان وي، مړه هغه چې نه یې نوم نه یې نشان وي، تل تر تله په ښه نوم پایي ښاغلي خلک تل تر تله پایي، دوی ژوندي وي، دوی خو ډومرینه. او عباسین یوسفزي سے یو شعر چې هغه وایي چې مرګې خو د جانان غېږ له تله دي خوشحالي ده، مرګې خو د جانان غېږ له تله دي خوشحالي ده، او ژوندون هم له جانان عبارت دی ځکه خوږ دی. د افګار صاحب خبره وکړه او یو کشر د شعر یو مصره هم وه چې دی ډېر ژوند پرسته و. دا هم ډېر لوی سعادت دی. ژوند تېرول دي، ژوند کول دي، بل له ژوند ورکول دي، په خپله ژوندی پاتې کېدل دي. کني یو حدیث مبارک را یادېږي وایي چې د نبي علیه السلام سره یو د هغه وایي چې نبي علیه السلام فرمایي چې که ستا سره یو شین بوټی په لاس درشي او ته پوهېږې چې سبا قیامت دی خو هم یې ته نن نال کا، ته پوهېږې چې سبا قیامت دی خو دا شین بوټی ته نن نال کا، ځکه چې نن خو قیامت نشته، نن خو قیامت نه دی، خو ته به ژوند له وده ورکې، ته باندې د ژوند ذمهواري ده، دا شین بوټی ته نن ولګوه. نو د خیبر افریدي او هغه راته یادېږي، هغه ماته یو خط رالیږلی و د مرګ نه یو هفته مخکې. زمونږ د هغوی ډېر اټیچمنټس و، ډېره ښه دوستي مو ورسره. نو هغه په خط کې یو ډېرې تاریخي خبرې وې، و یو خبره پکې دا و چې مرګ نشته، په اصل کې مرګ نشته. مرګ چې دی کم چې مادي مرګ دی زمونږ، دا اصل کې د یو ژوند خاتمه ده او د بل ژوند شروعات دي. مرګ په منځ کې بالکل نشته. او بیا پسې لیکلي چې هم تو زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، हम तो इस जीने के हाथों मर चले. دا منګه ژوند تېرو، موږ خو د دې له دلاسه مړه شو. او د اندیش صاحب یو شعر چې مرګ میلمه دی ای اندیشه د احساس تر طبیعته، مرګ یو داسې میلمه دی